وردي ورته وخلق زون نشيتينغ ده بل ولګیدو خیر سره دېنا مو مشتا دریا روګی دبی السلام علیکم دې ټیم کې مجه خیر سره کوټلی کلان بازار کیو لن مجه خیر سره لوندې بازار تر کوز شوی توسته وي بازار هاشیو او دې ټیم کې مو سره عبد الله دې تر کوز شوی څنګه سه او رجای څنګه تیری دې اونر مخار تو سیم اور رجا دا یو ما سره مل لگے دے ډېر زبردست پرخه جوړی اے ون پرخه اے ون سوشل پسې عبد الله راغله دې دیننن سره دل تنورم سامان لگی دلی دنیا میں تم رخو سہان است عبد الله خان څنګه شه پیدا د وی لور ده تم می سوکونه می سوکونه لگی دلی دی کای چا لگی تر دې بورا خپل ما پلو آرام ده اوس کیر ته ورسو دا سپیشل کیر ده نه خلو السلام علیکم څنګه شه او بس یوسور زی لجبوزیو او خیر سره بل رستا بیال تا ابتار غام ده پروگرام ده نو ستای سه خیر سره او نو سه شتا ده کیر شتا ده چی موشت رو گه ها چایی ده موز سب دری اغا ده غاٹ رو گه او غاٹ او نن مزور چې کوم دی لږ کوایټ کوایټ ده روژه موسیمه ده ښه او بازار لږ کوایټ کوایټ ده ورو ورو خلک بشری ته ځانو باسي صحیح ده بالکل وځه خیر سره کیر روخ استو ورو مخ کې سو تا هوټل موټل جوړ شو روان کې لوړ ده سلیم دا څنګه شه خیر ده طبیعت مو شه اجه مخ کې ورسو چې تاسو ستلش بازار وشه دا به خیر سره وپسو زلوی څنګه لګو ښه 150 روپۍ پاو دي بس درې ځایه مو ته وچا 150 شپر کې وچو ښه ده ته اوس دا وګوره ډېرې زبردستې زلوبۍ جوړې کړې دي بس یوه نه واچوه چې کومې وي پوه شوې زبردست فریش کچلون سر چاٹ او فروٹ چاٹ ہم لگی دے لے فروٹ چاٹ پسو دے فروٹ چاٹ او دابل چڑو ور 50 روپے 100 روپے سمرا غوڑی ہے یہ مطابق دیر کئی دی مخنا وکی یو چکا لگو بازار کے او اس دے لیڈر کسان رکوش ولو او اکثر پکې به زنانه ونه روشي نو به او ته بندوان شي سلام علیکم هر دې څنګه شه محمد سوي لوټ شو عین ته پوس کوم چې روجای څنګه تیریږي دا عمران دا ولایت نه راغله ده او السلام علیکم دا تپوس ته نه کوم چې روجا مو جاي اختر ته زون را ور سوالو او هغه دي سودا په سر را وتلې او وړي کې سنوم ده او څو ته پاتل نه کې وجه کله خیر سستر شي کنه او دو ویډیو به ګوري نو به وته شولې
ڈیرہ مہربانی السلام علیکم السلام علیکم وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ سنگ چلے شکر الحمدللہ صحت کو خلے برابر روزے مسنگ تیری جی شکر الحمدللہ شیرا ونی دی او پس پتہ بیا کو نرا ونی دی تن گول نکے او بس اللہ پک خیر وجی ولای پس مودے بڑے نرا ولی پورا نہ بول پورو کو مکی آمین آمین سلام مصطفی چی تو تم دعا سلام ورو دستور پر والسلام علیکم ڈیرہ مہربانی مامی چې کوم ده ډېر ټیم نه کورخه چړې کوي وي ده ډېر زبردست ټیسټ وایز زبردست وي او موږ یې ډېر په شوق سره د وکیلې بازار ویو ده تاسو ته موږ شو ځکه تاسو به کې ریکویسټ کړو چې بازار ته لاړ شئ بازار نه لږه ویډیو چوک دګون ما دګونه تیار شو السلام علیکم ټول ته دا سلام ها وعلیکم السلام کبیر خان خیر ده دا ده خیر سره دیگونه میگونه تیار شلو خا انا ملک سے بیوتری سب شو کون کس خا تو رمضان مده لگے دی خیرات ماشاءاللہ خیره اشرادا ار سره دیگونه میگونه تا اڑ ورکڑے چ خیراتونه او کی اللہ دے ٹولو ولا قبول منظور کی سنگیشے روزے میں سنگی تیری جی خیر سر گاٹو والا ہوا لگے دے بچا لگے دے خال کو تو بریج اچھے ہمارے خیروت پہ السلام علیکم وعلیکم السلام څنګه چې درشه شي خیر ده طبیعت مو شه ده الله فضل ده رجا مو څنګه دي الحمدلله تاسو ته برکت ته بس دوه خیرات مو لري الله دې قبول منظور کی امين امين او الله دې هر سړي ته ورسې چې هر سړي صاحب کې وشي بالکل بس دوه خیري رجی دې خدای دې په خیر سره صاحب ته ورسې امين تاسو ته خیر دې ته پکا جوړې دې چې خلاص پات کی ډېر ډېر مهرباني ها ډېر مهرباني تمام بچا نن به تو خیر سره نن به په 400 والو ماته ښا او ان شاء الله نن به 400 والو روجو باندې روجا ماته ښا ان شاء الله دا خیر سره تیار شو خال کو ته ویر کی تو استم کا الله پاک توفیق او استطاعت دې کړې وي نو چې سمره کومه شه 15 سوري زه پوتې وی اخیره نو خیر تو نہ وکي اوکي از دغه دې مجھے ادھر وستو از ټل تر غلی او دې وګور پروژې کې دم را سخ کور کوي او ورونو تا لګي وی خال کو خدمات کې لګي دې ادھر وستو کسنګ رجا ما سنگي تیری جې ادھر وستو الحمدلله شکر دې خدا خدای سند کړی ها مسافر و سلام علیکم روغ جوړ آباد او ودان او سیر ور خدای خوشاله ساته او شو پوند روزه دې زل لنیر مزه دار وته پوی بینه شو ها نه الحمدلله ها دې راخسته روزه وته او بس الله دې پرشا باندې په خیر خیرت او په خوشاله تیرې کې امين امين دې را بختور میاشته الله دې اخترم په خوشاله او سره راولي امين امين او سره چې کوم دې مو سره اسیم دا مارنو سره اسیم دا السلام علیکم خیر دې روزه مو څنګه تیرې جی اور نو اخرات ولا تو سیزن ٹھیک ہے سلام علیکم سر شاید نواد ما ای لوڈ ہے عمرو سنگ ہے خے اور اللہم کامیاب و آباد و شاد و خاط دار اللہم خدا سلام علیکم وعلیکم السلام ادے خیر سر ای مدرسے او جمعتون دے پر او تاغا ملو شوے دے آتی اور ای ادھر استاد مجھے خپل زے تر اور رسیدلو دوگرے ڈیر کسان اور تنوستی ٹول لومبی مرسی
وګوره لون دې کسان لون بي پروژې کې ځان ته جوړ کړی وي او هلته په سایډونو وتا ټول خلک ناست دي. چې کله کسان روژه لشتان کې بس دلته روشي وو یخو اوبو کې ولوم بي این وس ور گزاو چا به کې ولوم بي ور گزي جي ور کوش اولم با به کې پښ مې خو کوشش بودا کوي چې وبد تیری نشي کنه به ودی به ودی روجا موته وي نو وا نو وا ها اسان په ګوډه را سيزره جي خیر دی وانی مرز دو ټرای کا کې دې شي خوښ دي شي دلته کې بس ته مې پوز دنوستي اغه نه تاسو کو السلام علیکم څنګه شه روجا مو څنګه تیری شي خیر پوز دا خیر سره راغله ده السلام علیکم ټول ته دا وصلات کتون کو دا او بس لري چې لا چوب اس پچی پر غاده ولا تعالی دې په کار کې چې بیا خبرات را وځلی کلداري مو باید وو خپل کورون د سو افتاری دا دا کې پروب ته کام ده او ټول مسافر ته دا وصلات کا بهر ځای کې او یا غزه وې دې زه روجه کې څه غاوي دا حدیثه کې خو زه خواسي بور بوري ما والته کې به کور مو روکو نو په دې سیوی چې لکه شی بل دې زه کې بس برکتونه دي منځونه او د سونه تروي دي کور مجید ختمونه دي نو دا په کې لږ باندې مشترک شاو غاړه کنه او په سال تکي به کورونه مورونه وي اي سره مې دي زه سلام ډېر مینه باندې السلام دې خیر سره دې جمعه ته موږ راغلی او ریجې دي او سره چې کوم دې وښه لګون دلته بار دسترخوان لګیدلې وي او دا اکثر دوه درې دسترخوان لګیدلې وي خو اوس یغه ته چې څومره ټایم نږدې کیږي هغه ته خلک سي دې وړه ته ناست دي دلته دغه د فروټ لګیدلې دي اولو ته دو فروټ کی دي او بیا چې کله خیر سره جامع وشي نو یغې نه پیستو ته وریجې وروټې ورکې دي خیر سره ماشاءالله کسان کېناستل تاسو ته لا یو ځان شی الله اکبر الله اکبر کوری سے بیزی دے آئس کریمونا خال کو تیبر کی سنگی جال لے کوری سے پھے رجا ما سنگی تیری جی آمین آمین اللہ دی کبولی منظوری السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ پجائے پوکا گاری کوری چے پولو خبرہ حکم تن گاری چم نو سی کی عمام نوستے السلام علیکم سنگی شے چینل گوری لائف گوری پروگرام گوری سلام مبارک شاہ دي کوفونه عبادتونه مو مبارک شه او راتون کې اختر ده ان شاء الله دي اختر دې ته روان کې مبارک دي کوم وی دې دې کې دې په کلي کې چې موږ سم دې شه پر لار غړې دلې ده او کوزه طرف ته ګرمي ده په شاور په غو طرف ته چې موږ نه اوري نو سم له غو نه ګرم ده خو لا په سمې وروسته دې کلي دې زبردست راتین مو سم او دې یو تر په دې ټول مينوالو ته دې سنل مينوالو ته دا و سلام بس دیکھی مجھ تو بکور چہرہ اللہ روزی کو اوخ عباداتوں کو تلاوت دو تو اس پہ جو کم دے لگا عباداتوں کو لیلۃ القدر اس پتہ نہیں کیا جی پری سل پنجور ان شاء اللہ کیا جی شاید چی ایکسپیکٹڈ دا بہرحال دے اللہ نے چکم دے مفی غڑو ان شاء اللہ اوخ چکم دے اللہ روزی کو بجے شپا کرے کہ 24 ریزے 13 شو گرے بس رمضان دے تیرے شو بس اللہ دے چکم دے میرے تول
بخير عافيت سره بیا مرولي امين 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 دې نه بیرونه رجا دې نیولې وکنا نه نه نیولې ته چې ابل رزوي چې نیمې نسم نیمې نسم نه نیمې نسم نه نیولې څومره دې ونیولې ورته لاس ونیولې او ته ایوانه دا رمضان او قران مجید خپل ډېر زیات نږدې تعلق دی قران مجید په دنیا کې چې څومره نعمتونه دي وان تعدوا نعمت الله لا تحصوها د الله تعالی څومره نعمتونه دي دا که یو انسان دو انسانان یا ټول انسانان جمع شي او شمار یې شروع کړي د دې شمار نشي کولی د بې شماره نعمتونو نه باسه ټول نه عظیم نعمت ټول نه لوی نعمت هغه قرآن مجید دی موږ تاسو سره لیکن د هر نعمت قدر هغه انسان ته وي چې کله د هغې د حقیقت د هغې د مقام ارشادات دي او څنګه چې مولوي صاحب دا آیت تلاوت کو چې ورتل قرآن ترتیلا او صحابه کرام یې بدنام کړل رمضان کې په آخري عشری کې خو بیا هم نبی علیه الصلاة والسلام په دې خپل امت باندې دومره میان دی چېره مور د یو امتي هم د دې شپې نه محرومه نه شي نو بیا ورته وفرمیل چې ګوره په آخري عشرا کې بیا 21 و 23 و 25 و 27 و 27 دېرشمه باندې خاص طور سره مطلب دا دی چې په دې ټول کول کې په 365 ورځو کې دغه 15 شپې دا ډېرې اهمې دي کم از کم ته نور هېڅ هم نشې کولی په دا ټول کول کې 15 شپې لږ رونې کې واصحابه ومن تبعهم باحسان یوم الدین لا اله الا انت سبحانك اني كنت من الظالمين لا اله الا انت سبحانك اني كنت من الظالمين يا رب لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك يا رب لك الحمد ولك التعظيم ولك التكبير ولك الشكر ولك الثناء كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وسلطانك العظيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا يا كريم اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا يا كريم اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى اللهم إنا نعوذ بك من الشقاق والنفاق وسوء الأخلاق اللهم إنا نسألك حبك وحب من يحبك والعمل الذي يبلغنا حبك اللهم إنا نعوذ بك من الهم والحزن وأعوذ بك من العجز والكسل وأعوذ بك من الجبن والبخل وأعوذ بك من غلبة الدين وقهر الرجال اللهم إنا نعوذ بك من علم لا ينفع ومن قلب لا يخشع ومن نفس لا تشبع ومن عين لا تدمع ومن دعوة لا يستجاب لها اللهم إني أسألك إيمانا كاملا ويقينا صادقا ورزقا واسعا وقلبا خاشعا ولسانا ذاكرا ورزقا حلالا طيبا وتوبة قبل الموت وتوبة قبل الموت وتوبة دي توتي لسنة ولدي يا الله بدي بنيوت الغلي جل قرآن نبات دعوك قبليجي چونك دي رمضان المبارك مباركة مياشتا او بیا 25 رمضان شب ده اے رب تو سوال کو یا الله مې دې ګلنګور یو خطا کور یو سیا کور یو بد کور یو یا الله مې سره دې حفظ در بسم ما بلا او کې یو کو حبيبك محمد صلى الله عليه وسلم وانت المستعان وليك البلاء ولا حول ولا قوه الا بالله العلي العظيم وصلى الله تعالى على خير خلق محمد وعلى اله واصحابه اجمعين برحمتك يا رب ولا تاكل من موقف
امیر خان مبارک شه امیر او مبارک شه مبارک شه عبدالرحمن ده مبارك شه اموه كموته غريب دوره